हेलो अस्सलाम वालेकुम नन बमुक چې دی کنه سکیچ اپ کې بیسکس زده کوو چې بیسکس څنګه مطلب والز اور ګراوند نه مطلب فلور او هوپفلی که ویډیو ډیره لینتي نه شوه نو ډورز او وینډوز جوړول هم به پکې زده کوو که هغه دې کې جوړ نه شوه نو بیا به چې دی مونږ नेक्स्ट पार्ट 2 वीडियो जोड़ो हुआ के बच्चे फर्दर द विंडोज स्टोर्स और स्टेयर्स वगैरह पे ड्रा नो जब ये डेर सिंपल अगर स्टार्ट करो dimensions they are 30 feet for come 31 feet and 30 feet now दमा टुकेट के हम पदे बांधे बेसिक 2D फ्लोर प्लेन जोड़ करो सेम टू सेम هغه چې دی فالو کو په سکیچ اپ کې اور 3D ماډل به جوړ کو تاسو ته بیا څه پرابلم دي پکې تاسو بیا کامنټس کې ماته منشن کړئ نو زه به هغه بیا فردر تاسو ته ایکسپلین کوم په بلې ویډیو کې اوس به سټارټ کو نو موږ به داسې کار وکړو چې ریکټینګل ټول به واخلو ریکټینګل ټول او دا به ولو 31 feet space comma 30 feet enter دا موږ سره چې دی کنه یو سمپل شان 31 by 30 feet چې دی یو فلور ټایپ جوړ شو نو دا موږ ګروپ ته کنورټ کو ټیک شو ګروپس ته ځکه کنورټ کوو چې دا بیا موږ دې کې بعد کې کم چینجز کوو نو هغې کې بیا موږ کوو ګروپ کې نه دا موږ جوړ کړي نو دا بیا موږ ته ډېر پرابلمز کریټ کوي دا یو وړوکې غلطۍ د وجې چې دی دا موږ ټول ماډل خرابېدی شي نو خبره ده چې دا موږ ګروپس کې هر یو شی ډیوایډ ټیک شو دی دا به زه 1 فیټ چې دی راوند نمبر راولم ټیک شو دی او داسې کار به وکړو دې نه پس چې ټیپ ټول به سلیکټ کو او دلته ځان له 9 inches 9 inches 9 inches 9 inches ټیپ ټول باندې ځان له دا ولګو ټیک شو نو دا موږ له اساني بیا ریکټینګل ټول اوچت کو او یو end point او بل end point په سلیکټ کو او دا بیا ګروپ ته کنورټ کو دا 11 feet اپ ساइड وو ټیک شو سیم ټو سیم دا موږ سره ګروپ کې شو سیم ټو سیم بمو دلته سوري دلته one end point and second end point select کو موږ سره بل وال لپاره چې دی جوړ شي دا بیا موږ اپ ساइड 11 feet وځو د هغې لپاره تاسو ډبل کلیک کړئ دا به سوري دا هم لاندې سایډ ته روان دی ځکه چې د دې فیس ډاونورډز و دا هم ډاونورډز طرف ته تلو ټیک شو دی تاسو ته بیا مخکې بل وایم چې دا اپورډز او ډاونورډز فیس کم وي ټیک شو دی دلته تاسو ته دا موږ سره چې دی که نه دا لیټ سي دا ډبل کلیک کړم دا موږ سره ډاونورډز شي او که دا دې ته زه دا فیس ریورډز کړم نو دا وایټ سایډ به موږ سره اوس اپورډ شي ټیک شو دی دا به واپس موږ ډیلیټ کړو ښه دغه شانتې سیم ټو سیم بل وال به کریټ کړو او ګروپ کې به دا هم کنورټ کړو میک ګروپ سوري ټیک شو نو دا موږ سره 3 سایډ والز جوړ شو دا فورث وال ځکه نه جوړم چې دلته موږ اوس کم چینجز کوو نو دا بیا پکې لږ
پرابلم کریټ کړي دا بعد کې بیا جوړ ټیک شو دي اوس موږ ته څه کول دي جی موږ ته دا کول دي چې موږ دلته موږ سره دوه رومز راځي چې کوم موږ 2D AutoCAD کې کوم 2D AutoCAD ما ویډیو جوړ کړی و هغه کې ما چې کوم سمپل فلور پلین جوړ کړی هم دغه ډایمنشن سره نو هغه کې ما سنټر کې واشرومز ورکړي دي او سایډ ته چې دی دوه رومز دي دلته یو کچن دی او دلته سټیرز دي نو سمپل صرف دې لپاره جوړوم چې تاسو دا بیسکس زده کړئ نو بیسکس زده کړئ نو بیا تاسو فردر ځان له خپله هم دا مطلب ټرای پې کولی شئ او کور کې ډفرنټ موډلز کریټ کولی شئ سیم ټو سیم ټیپ مې یو ټول ور اوچت کړئ ځان له دلته 14 فیټ هغې کې ما 12 فیټ دلته 14 فیټ غواړم او 9 inches ټیک شو دي او دې نه علاوه که مونږ داسې کار وکړو چې سنټر پوینټ سلیکټ کړو دې ځای نه دې ځای پورې ټیک شو او بیا دې ځای نه مونږ 2.5 فیټ لاړ شو 2.5 فیټ دې سایډ ته لاړ شو دا مونږ سره د وال ویډ چې کوم دی هغه مونږ سره 5 فیټ وي 4.5 inches بدا کو 4.5 inches دې سایډ ته ټیک شو دي هغه شانتې به دا کریټ کړو او دلته به بل ریکټینګل ټول باندې وځانله میک ګروپ بیا به د انټر ټیک شو دي دا موږ سره بل لود شو اوس په دې ځای نه دا واخلو دې سایډ پورې دې سایډ پورې دا دواړه په ګروپ کې کنورټ کړو make group دې داسې کار به وکړو چې دې ځای نه به 2 فیټ زه اوپن لپاره ورکړم and 4.5 inches ټیک شو دي دا به هم make group دا موډل وخت سره سیف کوي ځکه چې دې کې اکثر سکیچ اپ کې ایررز راځي نو دا اکثر خپل ډیلیټ شي نو دې ته به زه ورکړم ټیسټ نوم به ورکړم او په دې سټاپ دی سیف ټیک شو دي او اوس په دې سنټر پوینټ نه موږ د دې چې کوم سنټر پوینټ دی سوري د دې سنټر پوینټ په موږ سره دلته راځي که نه نو دا میر کو دا موږ سره څومره ځای دی 11 feet or around about 7 inches ټیک شو دي نو موږ به څه وکړو موږ به انټر کړو دا به پوینټ به سلیکټ کړو نو اوس به موږ سره سنټر پوینټ د دې دا ټیک شو 4.5 inches sorry 2.25 inches ولينا دي سيد تا 2.25 inches دي سيد تا واخلو ٹھیک شو جی دا پوائنٹ با ڈیلیٹ کو اور دلتا با دا بلیو کریٹ sorry make group اور دیکھیں با ہم دا پوائنٹ ڈیلیٹ کو ٹھیک شو جی اوس دې نه پس په داسې کار وکړو چې دا ټول به پوش پول کړو دا پوش پول دی دا یو
دا اوپن مې ځکه ورکړو چې د دې یو واشروم خو دلته وینټیلیشن جوړېدی شي، خو د دې واشروم وینټیلیشن پرابلم دی، نو لپاره ما بیک سایډ ته دلته ما اوپن ورکړو، دا به چې کوم دی ممټي ورته یا فرست فلور باندې به دا اوپن شي، نو هغه سایډ ته به د دې وینټیلیشن د دې واشروم کېږي. لیټس say center point ما سلیکټ کو، ټیک شو جي. سنټر پوینټ نه به زه لاړ شم 1 feet دې سایډ ته، 1 feet دې سایډ ته 1 feet downwards، بیا 1 feet نور downwards، ټیک شو جي. دا پوینټ سوري دا موږ سره سینې راغلی، نو I would say 1 feet or 1 feet. ٹھیک شو جی. دا چې کوم ریکټینګل جوړ کړو وینټیلیشن لپاره، دا چې موږ اوس هول یا خالی کوو، نو دا به دې پوینټ ته راولي، د دې فرست پوینټ ته، او دا دلته چې کلیک کړو دا به خپله موږ سره دلته هول کریټ شي. ټیک شو جي. دا موږ سره د دې ټایپ اف وینټیلیشن شو. ډېر زیات موږ سره دا جوړ شو، دا به اوس موږ ډیلیټ کړو چې څومره دي. ټیک شو. دا دوه چې دی دا ګروپ کې موږ کړي وو، نو ګروپ ته به انټر شو. ګروپ کې نه وو، بس دې نه چتول. ټیک شو جي. دا موږ سره دا دومره جوړ شو. اوس لیټس say زه دې ځای نه چې دی واشروم جوړوم، نو دلته به زه داسې کار وکړم جي چې ټول نه پیدا ډیلیټ کړم. دا موږ سره 9 inches volume 9 inches شو. اوس دې ځای نه به موږ فردر هغه سایډ ته چې دی کچن جوړو اټیچ وال سره. نو لیټس say زه 7 feet واخلم به د دې 7 feet ووایم 8 feet داسې. ټیک شو. د دې به اوس 9 inches والز لپاره makeup. Same to same به ډبل پوینټ سلیکټ کو او دلته راولو. ټیک شو جي. دا موږ سره دومره جوړ شو جي. اوس که څه وکړو فردر موږ داسې کار وکړو چې د دې سایټ والا چې کوم دا وال میسنګ دی، نو دا به هم موږ کریټ کړو. make group or group tab enter show and this is it. دا موږ سره چې دی kitchen show 2 rooms show او bathroom show washrooms یا bathrooms چې کوم دا موږ د ټیپ ټول باندې چې کوم measurements لګولي وو هغه به موږ وکړو. دې نه پس به موږ داسې کار وکړو چې موږ دله خو به دا
The fix now. What is the problem? Okay. دینه پس موږ داسې کار وکړو چې موږ به ډورس چې دی جوړ کړو د دې کمرو لپاره. ټیک شو شی به جوړ کړو ډورس. ډورس موږ سره یو تیار هم ملاویږي دلته 3D ویر هاوس ته به لاړ شئ. ګیټ ماډلز ګیټ ماډلز کې دلته چې دی تاسو ډور ټایپ DOOR ډور. دلته به تاسو ته ټول ډورز موډلز چې کوم دي دا به راشي. لیټس سې زه دا یو ډاونلوډ کړم. ما دلته سلیکټ کړو. ټیک شو ما سلیکټ کړو. نو اوس به څه کار وکړو چې دا موډل به راولو. تاسو ځان له خپله هم دا موډل جوړولی شئ. کنټرول دا پوینټ چې سلیکټ کړئ بیا کنټرول ووایئ نو دا کوپي کمانډ دا کوپي کمانډ یوز کېږي. ټیک شو دا به دې سیټ ته بوځو. اوس به څه وکړو چې موږ به دا یو وال والا چې کوم ګروپ دی دا به سلیکټ کړو. د دې یو پوینټ او بل پوینټ به سلیکټ کړو. ټیک شو او دا یو پارټ به موږ دې سره جوین کړو. نو موږ سره ډور کریټ شو. ټیک شو سیم ټو سیم به دلته وکړو. یو پوینټ به سلیکټ کړو بل پوینټ به سلیکټ کړو. دا بیسیکلي دا دواړه موډلز چې دی یو بل سره انټرسیکټ کېږي یو بیا هاف هاف شو کېږي نو د دې لپاره به دا هولز کریټ کوئ. ټیک شو سیم ټو سیم لیټس کچن لپاره موږ دا راوکړو. نو کچن لپاره به موږ دا کوپي کړو. rotate 180 degree 180. ټیک شو د دې به موږ سره بار سیټ ته دا فرنٹ فیس راشي او سیم ټو سیم دلته به ټیک شو. نه اوس به بیا دا ګروپ سلیکټ کړئ او دې ځای نه به دې پورې راشي and boom. ټیک شو I think لږ شانتي پرابلم شته. پرابلم خو شته. دا به لږ آوټ سایډ ته موو کړو. intersect along sorry flip along think cassette group and inside the kitchen door create. ټیک شو نو موږ سره دا دومره چې دی فلحال موډل کریټ شو. دا پارټ 1 لپاره دا ویډیو کافي ده. دې نه پس به تاسو ته بیا ښیم وینډوز به څنګه جوړو یا به څنګه 3D ویر هاوس نه سلیکټ کوو او دلته به دې کې لګو او هغې نه علاوه بیا به تاسو ته ښیم چې ډور به خپله څنګه کریټ کوئ. ډور کریټ کېدو نه بعد دې کې به سلیبس اچو. مین ګیټ په لګو. مین ګیټ نه بعد به د دې چې څومره میټیریل دې کې لګول دي هغه به تاسو ته شو کول وي. بیا ویرې باندې به دا څنګه ریلسټیک وي دې له ورکو. دا هر څه به زه باقي پارټس کې تاسو ته ښیم. بس تاسو دا ویډیو خوښه شوي نو ضرور لایک کمنټ او چینل سبسکرایب. تھینک یو.